مات توریش پیش ولی هوا دا ازان وایا هلا پر قبل والر شمشاد دا ازان وایا مات توریش پیش ولی هوا دا ازان وایا هلا پر قبل والر شمشاد دا ازان وایا د برېښنا دریو لویو پراختیایي پروژو د چارو پیل پرانیستو شو. هیواد کې د برېښنا شبکې متوازنې عادلانه ویش او پراختیا هڅو په دوام د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایوي ریاست او ورسره مل پلاوي د جوزجان اقچې پنځګونو ولسوالیو لپاره د دریو پروژو یعنی د 200 پر شل کیلو ولټ سبسټیشن جوړولو، د 200 کیلو ولټ برېښنا لیږدمزي غځولو او د برېښنا توضیحي شبکې چارو پیل پرانیسته وشوه. ټاکل شوی ده چې دې وچ ریګیډا کې د برېښنا د یو سبسټیشن د جوړولو چارې د یو کال په اوږدو کې بشپړې شي. د دې پروژو ټولیز لګښت 390.6 میلیونه افغانۍ دی چې د افغانستان برېښنا شرکت له لوري د 15 میلیونه افغانیو په لګښت د 14 میگا ولټ امپیر په ظرفیت د سبسټیشن یو ترانسفارمر چمتو کیږي. د دې سربیره د پروژې یوې برخې بشپړولو لپاره د ځایي اوسیدونکو له لوري د 2 میلیونه افغانیو همکاري ژمنه شوې ده او د پروژې پاتې نور لګښت چې 343.6 میلیونه افغانۍ کیږي د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله په خاص حکم د مالی وزارت له لوري ورته منظوري شوې دي. د دغه پروګرام په لرغونډه کې د اماراتي ادارو د بېلابېلو برخو مسؤلینو د برېښنا شرکت له رهبرۍ سره برخه اخیستې وه او هغوی هر یو د دې پروژې اړوند داسې وویل: د برق د پایو، د برق د لین، د سرکونو دغسې عام المنفعه کارونه چې شروع دي یوازې نظام ساتنه نشي کولی. د دغې ساتنه د ملت مسئولیت هم ده. تا هنوز یک اقدام در میدان عملی چونین اقدامی که امروز گرفته شده تا هنوز ایطور صورتی در اولسوالی ها خاصتا در ای پنج اولسوالی که مجاهد فرور ملت داره بری خود جا دارد. از تیم های سروی و انجینری و دیزاین و ساختمانی برشنا شرکت تشکری ویژه نموده. از سه بخش تشکیل شده که یکی سبستشن است، یکی لین انتقال است و یکی هم شبکه توزیعی است. این سه پروژه یک جای همزمان آغاز میگرده و در طول یک سال خاتمه پیدا میکنه. دی برشنا شرکت په خپل لگه بندی د تیر حکومت نه راپاتې نیمهکاره پروژې هم ټولې فعاله شوې دي. تر هر څه د مخه د افغانستان د اسلامي امارات د رهبرۍ څخه د داسې مهم او بنسټیز پروژو د تطبیق څخه د زړه له کومې مننه کوو. دا چې د الحاج ملا محمد حنیف حمزه په مشورۍ دې پروژې کې کوم نوښت شوی په اړه یې د برېښنا شرکت د عملیاتي ریاست مرستیال انجینر ناصر احمدی وایي: دومین سبستشن که دیزاین شده سبستشن آقچه است. قبلا ما به خاطر دیزاین یک سبستشن به صدها هزار دلار می پرداختیم، اما فعلا خوشبختانه توانایی تیم تکنیکی در افغانستان برشنا شرکت بلند رفته و این توانایی را دارند که اینا سبستشن را و شبکه توزیعی را دیزاین کنند که خوشبختانه ما هم سبستشن را دیزاین کردیم و همچنان شبکه پنج ولسوالی آقچه را تیمای تکنیکی ما دیزاین کردند. موضوع دومه که در ولسوالی های پنجگانه آقچه خوشبختانه ما شاهد موفقیت خود هستیم ایست که قبلا ولسوالی آقچه برقدار بوده اما متاسفانه در اونجا سیستم 6 کیلو ولت بود، ضایعات بیشتر داشت. اما فعلا ما سر دیزاین 20 کیلو ولت کار کردیم که به جای 6 کیلو ولت 20 کیلو ولت را تنظیم میکنیم. تمدید میشه شبکه در اونجا انشالله که ضایعات در کاهش ضایعات تاثیرات بسزای خود را داره. د برېښنا شرکت رهبری د الحاج ملا محمد حنیف حمزه په مشورۍ پریکړه کړې چې له دې وروسته به د برېښنا په برخه کې لومړیتوبونه خصوصي سکتور ته ورکول کیږي تر څو دوی هم له خپلو ظرفیتونو په پوره معنا ګټه پورته کړي او ورسره د هیواد ځوانانو ته د کار زمینه برابره شي. ورته مهال د پروژې قراردادي شرکت د سیمې انجینر داسې وایي: قبلا این پروژه توسط خارجی ها قرارداد می شد. اولین بار است که شرکت افغانی در این عرصه کار آغاز کردند. د سیمې اوسیدونکي د ورته مهمو پروژو څخه خوښي ښیي او هیله مند دي چې د یادو پراختیایي پروژو د چارو بشپړېدو سره به یې ژوند ښه والی عمومي. انشاءالله برق کلجک مره گیجه گوندی سود کشه دب ترار برقه تقسن سوجه سنگ انشاءالله گیجه دم چقارب ترار مای چلر هاش برقلر چقارب تر یا انشاءالله
ана шыраққан дезгөнмеде иншалла кийже күн дидем иншалла яхшы болжок хем мейерлере барк келжек ой ханавала зиндегимиз кови болжок иншалла ихласен да пердула истибдада азану вая мат туриш пешвале хевада азану вая халла пар кибла вала шамшада азану вая мат туриш пешвале хевада азану вая halla par qibla wala shamshad azan waya